بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتونکو پروگرام ستاسو غږ سره ستاسو کوربه عدنان خان یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر دی کتونکو څنګه چې تاسو پته ده پروگرام ستاسو غږ کې موږ تاسو ته درې چې کم دي خصوصي رپورټونه وړاندې کوو د مختلفو علاقو په هغه کې موږ ستاسو غږ چې دی هغه راوړو د مشرق ټی وی په ذریعہ باندې ستاسو دغه غږ چې دی دغه واکمنو او دغه منتخب نمائندګانو او د حکومتي چارواکو ته وړاندې کوو چې دغه شان ستاسو د مسلو سهل روزي خبرونه کتونکو نن هم زموږ د پروگرام درې برخې نور کله بشان خو د پروګرام لومبه برخه کې تعلیم چې دی هغه ډېر غټ د ملک لپاره د دنیا لپاره زموږ د ځوانانو لپاره د ماشومانو لپاره د نارینه او زنانه ټولو لپاره ډېر زیات ضروری دی او نن چې کوم زموږ سره لومبه پیکج دی زموږ سره چې کوم لومبه رپورت دی نو هغه د کوهستان گانشال علاقه دا گانشال بالا او گانشال زیرین د هغه ځای اولس چې دی هغه د پرایمري سکول د ماشومانو لپاره د جنکو لپاره مطالبه کوي او په هغه ځای کې چې دی ماشومان چې دی هغه په د علاقانو په سکول کې په پرایمري سکول کې په سبق ویلو مجبور دي کتونکو دا پروګرام دویمه برخه کې تجارت چې دی هغه هم ډېر مهم چې دی یو جز دی د ملک لپاره د ملک د معیشت لپاره نو د تجارتي چې کومه لاره ده زموږ سره تورخم پاک افغان تورخم پوله د هغې په حواله باندې چې دی موږ سره رپورټ دی چې په دغه ځای کې کوم تاجران کوم ترانسپورټران د کومو مسلو سره مخ دي د هغوی اواز دی او هغه به تاسو ته پیش کوو د پروګرام دویمه برخه کې کتونکو دا پروګرام دریمه برخه کې به زو مومن طرف ته د ضلع مومن چې کوم لیزونه ورکړل کېږي او د دغه ځای کې چې کوم معدنیات دي کوم کرومایټ دي د هغې دا چې کوم مشکلات دي عوامو ته او کومې مسلې دي پکې دغې قبیلو تر منځه د دغې خاندانونو تر منځه او د دغې کلي اولس چې کوم دی ورانی جوړ شوي دي په دې لیزونو باندې د هغې په حواله چې دی رپورټ په ګورو د پروګرام په درېیمه برخه کې قدرمنو کتونکو لاول ځو دغه د کوهستان د دیر چې کوم مسله ده د دغې ماشومانو ده د هغوی اواز اورو د هغوی غږ چې دی هغه راوړو او زموږ چې کوم حکومت کې ناس خلک دی او کوم وزیر اعلی صاحب دی هغه ته خایو چې ستا د سواد ډیویژن کې تاسو تعلیم وعده چې کوم کوئ د تعلیمي ایمرجنسي چې کوم وعده کوئ نو هغه وګورئ تاسو په خپله چې تاسو څومره خپلې وعدې پوره کړي دي د تیر اووه کالونه ستاسو حکومت دی لاول ګورو دا رپورټ بیا راځو په دې خبره ترې بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو ستاسو غږ پروګرام سره یو ځل بیا محمد عمران ستاسو بدرانه خدمت کې حاضر یم نن درته خایو د کوهستان یو علاقه گانشال گانشال بالا او گانشال فاین دلته په زرګاو آبادی ده دا یو سیاحتي مقام هم دی دلته ډیر زیاتی مسائل دی خو په یو اهم ایشو یو اهم مسله چې کوم دا دلته د ماشومانو جینکو سکول نشته په دې پورا علاقه کې تقریبا شل زره آبادی ده او په دې کې یو د جینکو سنگل پرامری سکول هم نشته د ماشومانو به تپوس کوو چې تاسو ته دا سکول چې دی د دې څومره ضرورت دی مختلف این جی اوګانې چې دا په بره دیر کې په ایجوکیشن باندې کار کوي خو تر اوسه پورې په دې باندې چا سوچ نه دی کړی چې د گانشال بالا او پایین دپاره یو د ماشومانو دپاره جینکو دپاره یو سکول دلته جوړ شي او د ماشومان چې دی دا تعلیم حاصل کړي موږ سره اوسئ زما نوم دی زهره او زما تعلق دی د گانشال بالا سره او زما دا درخواست دی بلکې حکومت ته هر عوام ته مې دا درخواست دی چې د الکان د پاره سکول هر ځای کې شته او بلکې د جینکو د پاره بغیر د گانچل نه په هر ځای کې شته او د په گانچل کې نشته نو لکه دا څه چل دی د الکان د پاره ولې مونږ کې څه چل دی الکان سکول وای او هر څه وای خپل تعلیم یې پوره کړو او زموږ تعلیم سره ډیر زیات شوق دی نو زموږ د پاره سکول هیڅ هم نشته دا څه وجه ده او دا سکول دیمون د جوړ کې په گانچال بالا کې ایس یو پرایمری سکول هم د جینکو نشته او مونږ استادان هم ډېره مهرباني چې مونږ یې د لکانو په سکول کې ځان سره بیا یې راباندې دومره سکول هم وویل نو هغې ته هم ډېره مهرباني خو زیات کر خاص دا درخواست مې عمران خان هم ته دی او د هغه حکومت ته چې مونږ له یو پرایمری سکول راکړي ځکه چې مونږ سکول سره ډېر شوق دی او زما نوم دی لایبه زه د گانچال بالا سره تعلق لرم زمونږ په گانچال بالا کې سکول نشته دی زمونږ دا عجت دی چې مونږ له سکول راکړي او واړه ولی سبق وایي مونږ یې نشو ویلی مونږ له سکول راکړي د عمران خان په حکومت کې او د استادانو هم ډېره مننه چې مونږ یې د واړو په سکول کې داخلي کړي یو او اوس به مونږ د دې سکول نه وځو او مونږ له سکول راکړي زما نوم دی لیلا په گانشال بالا کې اوسېږو مونږ له دې پرایمري سکول راکړي مونږ سکول سره ډېر شوق دی او سکول نشته د استادانو ډېره مهرباني ده چې مونږ یې دومره په دې خپل سکول کې دغه کړو او اوس به مونږ د دې سکول نه وځو او زمونږ سکول سره ډېر شوق دی او زمونږ زنانم په کور کې ټولې دي دقسې دغه شوي دي او ټول ماشومان هم دقسې دي غټې غټې ماشومان دي او مونږ له سکول راکړي زمونږ سکول سره ډیر زیات شوق دی زما نوم دی پاطمه زه د گانشال بالا سره تعلق لرم
دا ډیر خپل علاقه په دې کې پرایمری سکول نشته زه ایمانان ته دا حاضر کوم چې د جنکو پرایمری سکول راکې دا ډیر خپل علاقه ده د جنکو سکول پکې نشته زما نوم دی راحل زه په دریم جماعت کې سبق وایم د علاقانو په سکول کې زمونږ دا طالبه ده چې مونږ له دې دلته د جنکو سکول ده مونږ ته دلته ډېرې مسالې دي خو غټه مسله مونږ ته د جنکو د پرایمری سکول ده چې دلته د ارسی دراز نه چې کوم دی نو جنکۍ د تعلیم نه محرومه دي یو وخت داسې و په 2004 نه والا 10 پورې چې دلته د جنکو د یونیسف په تھرو باندې یو درې پرایمری شاخونه چلېده چې په هغې کې تقریبا 750 یا 800 جنکۍ وي 2010 کې هغه پراجیک ختم شو هغه جنکۍ د تعلیم نه دغه شانې محرومه پاتې شوې اگر چې په دې پسې وروسته یو پراجیک بل راغی د انسټیټیوټ په نوم باندې او بیا پکې دا آرډر وشو چې یاره دا کومې جنکۍ چې په یونیسف کې دي دا تاسو ولېږي سرکاري سکولونو ته هغه مونږ سرکاري سکولونو ته ولېږلې هغو سره باقاعده په داخل خارج باندې داخلې شوې خو چونکې د پرایمری سکولونه هم داسې دي چې د هغو سره هم د سټاف کمې هم دی یا د کاملو کمې هم دی نو هغه هغه مینټین ونه ساتلې او هغه جنکۍ چې کوم دی نو د تعلیم نه محرومه پاتې شولې د هغې نه وروسته مونږ مسلسل دا حکومتونه بدلیږي را بدلیږي مکمل مونږ دا کوشش کوو چې را مونږ دا پرایمری سکول راکړي دلته خو مسایل ډیر زیات دي خو د جنکو سکول چې کوم دی دا یو غټه مسله ده ځکه چې دا مونږ ته پته ده چې یاره د هر قوم چې کوم دی ترقی د مستقبل جوړول چې کوم دی هغه په تعلیم باندې دي او تعلیم چې کوم دی بیا د نارینه او زنانو دواړو لپاره پکار دی دلته د علاقانو خو څه لږ لږ سکولونه شته دی خو د جنکو سکولونه چې کوم دی دا بالکل نشته دی دا علاقه چې کوم ده د دې آبادی چې کوم ده دا د 12000 نه والا د 15000 پورې ده د بدقسمتۍ پورې د وسه پورې دلته یو داسې حکومت نه دی راغلی ځلي کوم حکومت دی یا بل چې هغې دلته د سکول دغه کړی دی او سکول یې دلته جوړ کړی دی دلته پرایمری سکول نشته دی زمونږ یو اهم ضرورت دی ځکه چې تعلیم چې کوم دی دا ډیر زیات ضروری دی او که چېرته مونږ ترقی غواړو نو هغه به په تعلیم باندې راځي نو مونږ لهذا د حکومت کوم د دې وخت موجوده حکومت چې کوم دی د هغې نه په خصوصي طور باندې د انصاف کوم حکومت چې کوم دی د هغې نه د انصاف مطالبه کوو چې مونږ سره د انصاف وکړی شي او دلته دې مونږ لا د جنکو د سکول فوراً منظوري وکړی شي حکمرانانو نه دا درخواست دی چې زمونږ په علاقه کې د جنکو سکول نشته دی نن سبا زمونږ ماشومانو د تعلیم د وجه نه بلکې پرایویټ سکول یا داسې ټیوشن ونیسو نو چې زیات سکول ووی نو یا څلورم یا پنځم بیا مخکې مونږ ته لار نه وي چې مونږ د دې دپاره یا خپل ماشومان دغه کړو نو موجوده زمونږ نه هغه ماشومان لوپران شي او لاړ شي زمونږ موجوده حکومت چې څومره دی مونږ وله خفه نه را زمونږ علاقو هوټ ورکړی دی اسمبلۍ ته هم لیږل دي صوبایي اسمبلۍ ته هم لیږل دي هغه چې په هغه ورځ ورک شوي دي زمونږ د علاقې والوې د سره تپوس نه دی کړی بقایا زمونږ د تعلیم په وجه باندې خپلو موجوده حکومت مرانانو ته دا درخواست کوو چې راشه او زمونږ د علاقې د دې سکولونو د ماشومانو د تعلیم باندې نظرسانی وکړي او که مخکې به چا تعلیم ونه کړو نو داسې حالات وو چې هر چا ته به مزدوري او د نو دغه میلاویده دیاړي میلاویده نن سبا بې تعلیمه سړی چې څومره دی هغه تر څوکې خپل دیاړۍ کې هم نه ساتي نو مونږ دا موجوده حکمرانانو ته درخواست کوو چې زمونږ دپاره د دې سکول څه منظوري وکړي دلته خو مسلې ډېرې زیاتې دي ډېر زیات تکلیفونه دي مونږ ته مونږ په یو پسمان دا علاقه کې اوسېږو خو د ټول نه غټه مسله چې کومه ده دلته مونږ ته د جنکو د پرایمری سکول ده دلته د علاقانو پرایمری سکول شته یو نه بلکې درې سکولونه دي د علاقانو دغه شانتې مډل سکول هم شته های سکول هم شته هایر سیکنډري سکول هم جوړیږي خو د جنکو سکول د وسه پورې نشته د دې د تقریبا 14000 خوشه یا داسې لږ بګ آبادي ده په هغې کې نیم تعداد چې کوم دی دا د زنانو دی دغه شانتې په 20 کیلومتر باندې دا ایریا دا ځان له ویلج کونسل دی 20 کیلومتر باندې غالبا دا ایریا پرته ده خو په دې کې دنیا ډېره آبادي ده خو د جنکو پرایمری سکول هم نشته بل تکلیفونه ډېر زیات دي خو دا یو داسې مسله ده چې یاره د ماشومانو سره دا انتهایي زیاتی دی زه د زما د حکومت وخت نه او څومره چې واکداران دي زه د هغوی نه دا پرزور مطالبه کوم چیرې دلته د جنکو یو پرایمری سکول منظور کی زمونږ په دې علاقه کې ته وسه پورې د جنکو سکول نشته دی ډېر زیات تکلیف دی ماشومانو ته اکثر د علاقانو سکول ته لاړې شي نو هلته بیا زیم نه وي د هغه مسله ده ځکه چې هلته علاقان هم ماشاءالله زمونږ علاقې آبادي سوا ده ډېر زیات دي نو هلته د هغې سم ځای نه یو بل دا مسله ده چې دې ته زمونږ ډیلي کې د هغه راځي چې کله الیکشن شي نو وروره ایم پي ایګان راځي وایي مونږ والله سکول وکړو څوک څه وایي څوک څه وایي په دې دوکارانه دا وټونه وړي او بیا وروستي ته په دوربین کې هم نینو چې چرته
لاړ او چې کم ځای نه رالو تیر تیر وخت کې د محمد علي حکومت هغه چې ما کړی دی په هغې پسې ګرځېدو هغه بیا نه مون ته اوسه پورې بیا وروستي ته نورو بیا اوس خاص کر زمونږ خپل ایم این ای صاحب دی ایم پی ای خو وایي ما سره څه نشته چې کله ولا څوک ورځي جو ما سره هېڅ شي درک نشته وایي چې زه خو خالي زولی ګرځم خو چې بیا ایم این ای صاحب ته زه دا درخواست کوم چې لکه تاسو مهرباني وکړئ او زموږ په دې ګنشال باندې لږ رحم وکړئ ځکه چې دلته ډېر تکلیف دی خلکو ته او د دې سکول په باره کې خاص کر زمونږ ماشومان بې تعلیمه پاتې شي او زیات د هلکانو سکول ته چې کمی داسې معمولي لږې غټېږي د هغو ایچ په لیول باندې نو بیا یې مور او پلار د سکول ته هم نه لېږي وایي یاره هلکان دي نو د دې وجې نه زه دا غواړم چې یاره زمونږ دا حکمرانان چې کوم دي خصوصي توجه په دې باندې ورکړي چې یاره د جنکو په دې سکول مونږ له وکړي نو ډېره بهتره خبره به وي او دا زه امید ساتم انشاءالله او د دې مشرق ټي وي په ذریعه باندې دا خپل خبر هغوی ته رسوم چې که زما دا خبرې څوک اوري که مینې اوري ایم پي ای اوري که وزیر اعلی اوري که څوک اوري نو هغوی ته دا زه درخواست کوم او دا ورته زه د چا خبره یو زاري دې قوم دپاره کوم چې په دې باندې لږ رحم وکړي او مونږ له دا پرایمري سکول لا کوي زموږ ډېر زیات ضرورت دی او ډېر سخت مشکلاتو سره مخامخ یو لکه په دې کلي کې ماشاءالله د هلکانو سکولونه چې دي څومره چې دي ګزارۍ واله دي خو د جنکو ته ډېر زیات تکلیف دی او آبادي ډېره سیوا ده 16-17,000 نه بره ده دلته خو مسئلې ډېرې دي خو بهر حال دی چې دا کومه مسئله نن دلته کریټ کړې ده او دلته د تنظیم ملګرو هغوی سره په دې کې مرسته کړې ده نو هغه صرف په تعلیم باندې ده او په تعلیم کې بیا خصوصي طور باندې هغه مسله د جینکو په ایجوکیشن باندې ده چونکې زمونږ حکمرانانو ټیم په ټیم باندې دا یو وعده کوي چې یاره مونږ به په معاشره کې په علاقو کې مونږ تعلیم عام کوو او مونږ به زیاته توجه چې کوم دی تعلیم له ورکوو خو که نن مونږ د دې علاقې حالاتو ته وګورو د دې د خوبصورتۍ ته وګورو د دې د غیور عوام ته وګورو بیا د دې د قابلترین ماشومانو ته وګورو نو زه به دا ویم چې حکومت د اوسه پورې مونږ سره ډېر زیات ظلم زیاتی کړی دی خو البته کوم څه چې شوي دي هغه خو هسې هم شوي دي خو اوس مونږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې دا تقریبا 14-15,000 آبادی ده پوره یو ویلج کونسل دی او په دې کې د جینکو سکول د اوسه پورې نشته زموږ په دې ګنشال کې لکه دا ډېره حسینه او مزیدار علاقه ده خو څه بدقسمتي داسې ده چې دلته دور څه نه څه حالات ټیک دي خو د جینکو سکول چې کوم دی نو تر اوسه پورې په دې کې لکه پرایمري سکول نشته ډېره زیات آبادی ده تقریبا 15-16,000 آبادی ده په 15-16,000 آبادی کې زموږ ته تر اوسه پورې د جینکو سکول نشته دی دلته حکمرانانو ایم پی ایګانې مینېګان ډېر راځي موږ سره ډېرې وعدې کوي څوک وایي موږ بل داسې وکړو دا کارونه به وکړو کارونه خو خو تر نن ورځې پورې چار دې ځنه اوټ اخیستی دی نو بیا واپس موږ د سره لیدلی نه چېره دا خلک په کمه باندې تللی دي ستاسو د راتلو انشاءالله دا به زموږ دپاره د خوش خدمتۍ یو باعث جوړ شي او تاسو زموږ د آواز ورسوئ چې زموږ دپاره د جینکو په دې ګانشال کې د جینکو د پرایمري سکولو بندوبست وشي په دې سکول کې لکه د سکول د نشوالي په وجه باندې موږ ته دلته زموږ ماشومانې پیغور راکوي موږ ته وایي چې تاسو هر قسم تعلیم که تاسو حاصل کوئ خو لکه زموږ ماشومان چې کوم دی هغه بې تعلیمه پاتې کیږي نو په اول نمبر باندې دا کم خلک چې زموږ نه ووټ اخلي څوک د ایم پی ای په شکل کې څوک د ایم این ای په شکل کې دغه خلک ذمہ داران دي مطلب دا بیا کم خلک چې موږ ووټ ورکو نو موږ دا سوچ نه کوو څوک دلته روډ سره کې څوک هسپتال سره کې څوک د نقدو روپو لالی شو کې بیا دا در تپوس نه کوي نو لہذا زمونږ دا مطالبه ده د حکومت نه بیا د ایم پی ای نه د ایم این ای نه چې په دې ګنشال کې په هنګامي طور باندې زمونږ لپاره د ماشومانو د پرایمري سکول انتظام وکړي په درمنو رپورټ تاسو وسوکتو د ګانشال کوهستان د دغه ماشومانو د دغه ګلالی ماشومانو د دغه زمونږ د پښتنو خويندو د هغه کوم بچی دي د هغه د اواز تاسو واورېدو چې د تعلیم غونډې د پرایمري سکول مطالبه هغه کې سمره معصومانه انداز کې دغه ماشومان چې کوم دي هغه د خپل مطالبه کوي چې راځه مونږه د حکومت نه دا درخواست چې راځه موږ سره د تعلیم وعده کړي دغه وعده موږ له پوره کړي نو یقینا چې هغوی په خپله باندې مغه مطالبه تاسو واورېدې خو زموږ چې کوم دا حکومتي واکمن دي دوی ته دا پیغام دی او دا ورته مونږ خایو زموږ چې کوم وزیر تعلیم دی هغه ته وزیر تعلیم صاحب چې دی هغه یقینا چې دا زموږ دا پروګرام چې وګوري او ضرور چې دی د خلکو دا مسله حل کړي چې تر کمه پورې دا مسله نه حل کړي نو انشاءالله چې دا مسله به بیا هم راپورته کوو ځکه چې تعلیم چې تعلیم نه بغیر چې انسان لوی شي او بیا دومره غټ آبادي هغې چې کوم ماشومان کمی جنکې دي هغه له تعلیم نه محروم پاتې شي نو دا د صوبې لپاره او زموږ د وزیر اعلی صاحب چې کوم د ملکن ډیویژن سره تعلق ساتي د هغې لپاره دا بیا د یو شرم خبره ده چې دغه خلک چې دي تعلیم نه محروم وي نو یقینا چې دا مسله چې وزیر اعلی صاحب او زموږ چې کوم وزیر تعلیم صاحب دی هغه دې باندې پاملرنه وکړي او زر تر زره په ترجیحي بنیادونو دا مسله حل کړي د دغې خلکو ته د پرایمري سکول او مډل او های سکول هم جوړ کړي یوازې پرایمري سکول نه د دوی چې کومې وعدې دي زموږ د تعلیم دپاره چې کوم موږ وینو
په میډیا باندې په سوشل میډیا باندې کې خبرې اورو چې یاره موږ دا کړی دي موږ دا وکړل په تعلیم کې دا وکړل نو دا چې کوم دی د هغې د خپلې علاقې او د خپلې علاقې چې کوم دی سکول دی د وزیر اعلی صاحب نو یقینا چې دې مسله به هغه زر تر زره حل کړي. کتونکو د پروګرام دویمه برخه کې بزو تورخم پولي طرف ته دا پاک افغان پوله چې دا دغه ځای د تجارت چې کوم دی هغه په کوم حال کې دی د دغه ځای هغه ډرایوران چې دي هغه کوم ستونزو سره مخ دي او کومې مطالبې لري دا به ګورو د پروګرام دویمه برخه کې خو وخت شوی دی وړې شاندې تمې تاسو موږ سره اوسئ.